أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. دا کلاس 9 میتھمیټکس چپټر نمبر 4 ایکسرسایز 4.7 کې به نن کوېسچن نمبر 8 سالو کوو. د کوېسچن کې دا وایي if x is equal to 1 over square root 2 minus 1 find the values of x minus 1 over x and x square plus 1 over x square. د x ویلو را کړله وی x minus 1 over x find کړئ او x square plus 1 over x square find کړئ. نو د x ویلو چې موږ معلومو دا x ویلو چې کومه را کړې ده دا په څه کې را کړله 1 over square root 2 minus 1 دی. نو دا ریشنلایز کول غواړي. صحیح ده. په ډینامینیټر کې موږ سره څه راغلی سرز راغلی. دا سرز ختمولو دپاره دا موږ ریشنلایز کوو. دا به ریشنلایز کوو پاتې شو 1 over x ویلو معلومول. نو هغه موږ د دې ریسیپروکل واخلو نو په اسانه معلومیږي. یعنې 1 over x که موږ معلومو 1 over x به برابر شي 1 divided by د x په ځای به څه ولګي د x ویلو یعنې 1 over square root 2 minus 1 یا 1 over x به برابر شي 1 دا تقسیم چې دی بدل شي ملټیپلیکیشن ته نو دا به الټه شي square root 2 minus 1 divided by 1 یا 1 over x برابر شو square root 2 minus 1 1 کې ضرب په 1 ډیوایډ شو نو واپس ته راغی 1 over x معلوم شو او x معلومولو دپاره دا به ریشنلایز کو یعنی x برابر دی 1 over square root 2 minus 1 دا سرز ختمو ضرب بول ورکو په څه کې square root 2 plus 1 کې او ډیوایډ به کو په square root 2 plus 1 یعنی x به برابر شي نامینیټر خپلو کې ضرب square root 2 plus 1 ډیوایډ بای ډینامینیټر به خپلو کې ضرب وکړي square root 2 minus 1 multiply by square root 2 plus 1 یا x به برابر شي نامینیټر خپل به ځای ولګېد ډیوایډ بای دا فارموله ده a minus b into a plus b a minus b into a plus b برابر دی د a square minus b square دا به شي square root 2 whole square minus 1 whole square یا x به برابر شي square root 2 plus 1 خپل په ځای ولګېد divided by دا square او square root به ختم شي نو 2 پاتې شو minus د 1 square نه څه راځي 1 راځي یعنی x برابر شو square root 2 plus 1 divided by 1 او په 1 چې ډیوایډ شي حقیقي بیا راځي یعنی x ویلو راله square root 2 plus 1 x معلوم شو 1 over x هم معلوم شوی د x نه به 1 over x minus کو نو x minus 1 over x به برابر شي اول به x ولګي square root 2 plus 1 minus بیا به 1 over x ویلو لګي هغه د square root 2 minus 1 یعنی x minus 1 over x به برابر شي square root 2 plus 1 minus چې ضرب وخوري minus square root 2 بشي minus into minus plus 1 بشي دا دواړه ختمیږي x minus 1 over x برابر شو د 2 او چې x square plus 1 over x square معلومو نو په دې به square واخلو x minus 1 over x برابر دی د 2 squaring both sides دواړه سایډ ته په square والو دا به څه شي x minus 1 over x whole square is equal to 2 whole square دا فارموله ده کولاو بشي دا به شي x square plus 1 over x square minus 2 is equal to 4 دا څنګه راغی دا کومه فارموله ده a minus b whole square is equal to a square plus b square minus 2ab دلته x د a په ځای باندې x دی او د b په ځای باندې 1 over x دی نو ab چې ضرب وخوري یعنی x او 1 over x چې ضرب وخوري ختمیږي نو صرف 2 پاتې کېږي یا 2 به اخوا لاړ شي نو x square plus 1 over x square به برابر شي 4 دلته ماینس یې دی خو چې راشي پلس 2 بشي یعنی x square plus 1 over x square به برابر شي د 6